مرکز لخکرگاه کې د موټر بم چاودنې له امله ووشت تنو ته د مرګ ژوبلې اوښتل. په سیمه کې د سترو قدرتونو ترمنځ د هر راز شخړې د پای لپاره د پخواني ولسمشر حامد کرزي خبرداری. او ترامپ امریکا ته د یو شمېر هېوادونو د وګړو پر وسط د بندیز لګېدو لپاره پر نوې اجرایي فرمان غور کوي. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خراغلاست. نن شنبه د 1395 کال د سلواغي میاشتې درویشتمه نیټه ده چې د روان میلادي کال د فبروري میاشتې له 11 نیټې سره سمون لري. اوس هم بشپړ خبرونه. د هلمند په مرکز لښکرګاه کې موټر بم چاودنې و تنه مړه او شل نور ټپیان کړل. ځایي امنیتي چارواکي وایي ځانمرګي بریدګر خپل موټر د ملي اردو د سرتیرو لغه موټرو سره جنګولی چې بانک ته د تنخوا اخیستو لپاره راغلی وه. د هلمند د لومړی امنیتي حوزې امر وایي په وژل شوو او ټپیانو کې سرتیري او ملکي کسان شامل دي. د پیښې عیني شاهدان وایي چې چاودنه درنده وه چې له امله یې د مرګ ژوبلې تر څنګ پراخه ویجاړۍ هم رامنځته کړې. دا برید د هلمند سنګین ولسوالۍ کې د ناټو ځواکونو لغه هوایي بریده یوه ورځ وروسته شوی چې د ځایي خلکو په وینا شل تنه پکې ووژل شول چې ډیری ملکیان دي. دا چاودنه داسې وسوله چې موږ ملي اردو وړونه دلته راغلي وو د کابل بانک څخه خپل معاش اخیستی. یو دغه مټ لا ډوله مکسل مټر ورته راغی، انفجار یې پشکې وکړی. نو کېدا د اردو نه معلومېږي څو شهیدان دي څو زخمیان دي او ملکي کسان هم په دې کې شهیدان دي. تعداد نه معلومېږي چې څو کسان ملکي شهیدان دي. ملکي مشکې شته، ماشومان هم په دې کې شته، عجزي هم شته. یو ډېر ناوړه عمل دوی درسره. زه چې راغلم ما د اولادو هېڅ درک نه معلومېږي، نه د مړې نه د ژوندې. دولس کلن سر خلاص ولاکو داره په دنر معلومه چې پښې پرې دي، سترګې وتلې دي. سر خلاص دا زه دلته راغلم ماشته زوی ما بس کې پنځه دلای ول سپیس کې په بار سره زه ماشته راکې. په هلمند ولایت کې د امریکایي ځواکونو هوایي برید د ملي دفاع وزارت په همغږۍ ترسره شوی. د ملي دفاع وزارت مسؤلان وایي چې امریکایي ځواکونو له دوی سره په سلام مشورې د هلمند په سنګین ولسوالۍ کې د تېرې جمعې شپې هوایي برید ترسره کړی او پکې ګڼ شمېر وسلوال طالبان وژلي دي. په ورته مهال د هلمند ولایتي مسؤلان هم تاییدوي چې د موندنو له مخې په یاد برید کې ډیری وژل شوي کسان وسلوال طالبان دي. بل پلو د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون بیا ملکي تلفاتو ته په پام برید غندي او پر هر اړخیزه څېړنې ټینګار کوي. د تیرې جمعې په شپه امریکایي ځواکونو د هلمند سنګین ولسوالۍ مرکز ته څیرمه پر دریو کلیو چې ګمان کېده وسلوال طالبان پکې دي هوایي برید وکړ. د ځایي اوسیدونکو په وینا په ترسره شوي هوایي برید کې 19 تنه ملکي وګړي وژل شوي دي. خو تازه د ملي دفاع وزارت مسؤلان خبر ورکوي چې په سنګین ولسوالۍ کې د امریکایي ځواکونو له لوري شوی هوایي برید له دوی سره په بشپړ همغږۍ ترسره شوی. که څه هم د ملي دفاع وزارت مسؤلان په برید کې د مرګ ژوبلې په اړه کره معلومات نه لري، خو وایي چې په نخښه شوي ډیری کسان وسلوال طالبان دي. بهرني ځواکونه هیڅ وخت عملیات په خپل سر نه ترسره کوي. د افغان قوتونو سره یو ځای هغه هدف چې افغان قوتونه ورته ورکي هغوی باندې هغوی عملیات ترسره کوي. نو ټول عملیات په افغانستان کې په هماهنګۍ کې د یو واحد سوق ادارې لاندې ترسره کیږي. بینان هلته د مخالفینو په ضد باندې بمبارد شوی دی، د هغوی په ضد باندې دا عمل ترسره شوی دی. خو بیا هم نن یو پلاوی وټاکل شو چې د سیمې څخه لیدنه وکړي، وی ګوري که چیرې بلکې تلفات پر اختیار رامنځته شوي وي، د هغې په هکله بیا وروسته خبرې وي. دغه بمبار د مرګ ژوبلې تر څنګ پراخه ویجاړي هم رامنځته کړې دی. په ورته مهال د هلمند ولایتي مسؤلان هم په سنګین کې د هوایي برید په اړه د څېړنو پایلې اعلان کړي او د هلمند والی په برید کې ملکي تلفات مني، خو وایي چې د څېړنو په اساس برید پر وسلوالو طالبانو ترسره شوی او پکې د مهمو قمندانانو تر څنګ د دې ډلې ډېر شمېر جنګیالي وژل شوي دي. بل پلو د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په یاد برید کې ملکي مرګ ژوبلې ته په پام دغه برید غندلی او وایي چې په سنګین ولسوالۍ کې د امریکایي ځواکونو له لوري په هوایي برید کې د ملکي تلفاتو راپور ترلاسه کړی او په دې تړاو له جدي پلټنو خبر ورکوي.
د بشری حقوقو خپلواک کمیسیون په دې حق له خپل تحقیقات شروع کړی دا او زموږ همکاران عمل هلته په هلمند ولایت کې عملا دا قضیه تعقیبوي او زه فکر کوم چې بشری ناورین رامنځته شوی ده، ملکی تلفات شته او موږ دا ملکی تلفات په کلکو ټکو غنډو او په ځند کې موږ د افغانستان دولت او د دوی هغه مثلا نړیوال همکاران چې په دوی سره عملا مرسته کوي دوی نه موږ غوښتنه کوو چې دوی ملکی کسان او ملکی سیمه په نښه ونکړي. د هلمند سنگین ولسوالۍ په ترسره شوي هوایی برید کې د ملکی مرجوب لپاره دغه ادعاوې داسې مهال دي چې له دې دمخه بهرنیو ځواکونو په کندوز ننګرهار کې هم په ورته بریدونو کې لسګونه ملکی کسانو ته مرجوب لړولی ده. پخوانی ولسمشر حامد کرزی خبرداری ورکوي چې په سیمه کې د نړۍ د سترو قدرتونو ترمنځ هر راز شخړه به افغانستان او ګاونډیو هیوادونو ته ناوړه عواقب ولري. حامد کرزی چې د هند په بنګلور ښار کې یو علمي کنفرانس ته وینا کوله په سیمه کې د داعش د فعالیتونو په تړاو د روسیې اندېښنه جدي وبلله او ټینګار کوي چې امریکا متحده ایالات باید د سیمې ثباته په کتو د روسیې دغو شکونو ته وضاحت ورکړي. حامد کرزی د سیمې له هیوادونو غواړي چې خپل اختلافات دې خواته کړي او په سیمه کې د شته ستونزو د حل لپاره دې له روسیې او چین څخه د همکارۍ غوښتنه وکړي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی د هند په بنګلور ښار کې د هندو په نامه په لومړني څیړنیز علمي کانفرنس کې د سیمې له هیوادونو وغوښتل چې په خپلو کې له شته سوداګریزو او ترانزیتي فرصتونو دې د اختلافاتو د لمنځه وړو او همکاریو د پیل په برخه کې استفاده وکړي. حامد کرزی په آسیا کې د ترهګرۍ او بنسټپالۍ د ریښو د پراختیا په تړاو خبرداری ورکوي او وایي چې په سیمه کې د داعش د فعالیتونو په تړاو د روسیې اندېښنې پر ځای دي او له امریکا متحده ایالاتو غواړي چې د سیمې د ثبات او امنیت د ساتلو لپاره دې د دغو اندېښنو په تړاو روسیې ته وضاحت ورکړي. اوس روسیا په افغانستان کې د داعش له فعالیتونو ویره لري. که چیرې د سیمې د دغه ستر قدرت اندېښنو ته پام ونه شي زموږ د سیمې لپاره به خطرناکې پایلې ولري، ځکه په تیرو دوو کلونو کې د داعش په تړاو د روسیې اندېښنو ته په کتو ماتل ټینګار کړی چې امریکا متحده ایالات چې په افغانستان کې پوځي حضور لري باید د روسیې دغو ابهاماتو او شکونو په تړاو وضاحت ورکړي، ځکه زموږ په سیمه کې د نړۍ د سترو قدرتونو ترمنځ شخړه او جګړه کولی شي زموږ د سیمې او هیوادونو لپاره ناوړه عواقب ولري. در راتلونکو څلورو ورځو به مسکو د افغانستان، روسیې، چین، هند، ایران او پاکستان په ګډون د شپږ اړخیزې ناستې کور ته وي. حامد کرزی د افغانستان د ستونزې د سیمه ییز حل په برخه کې د روسیې د غنوښت ستایي، ځکه د کرزی په وینا په هماغه کچه چې د سیمه ییزو قدرتونو کړنې د نورو هیوادونو پر برخلیک اغیزه کوي په هماغه کچه د افغانستان په څیر هیوادونو ثبات بیا ستر سیمه ییز قدرتونه هم اغیزمنولی شي. روسیا او چین په جنوبی آسیا کې واقع نه دي، خو دغه دواړه هیوادونه زموږ نږدې ګاونډیان دي چې کړنې یې پر موږ اغیزه کولی شي او دغه راز زموږ د هیوادونو وضعیت پر دوی اغیزه پرې باسي. که موږ وکولی شو چې روسیا او چین له ځان سره د همکاریو په یوه کړۍ کې راګډ کړو او که موږ وکولی شو د خپلو ستونزو د حل یوه برخه مسؤلیت پر دوی هم ورواچوو، نو دا به د سیمې د ستونزو د حل لپاره یو واقعي او مهم ګام وي. حامد کرزی د نړۍ د اوسني وضعیت پر وړاندې د امریکا پر دریز سخت نیوکه کوي او د ډونالډ ټرمپ له حکومت غواړي چې په سیمه کې د امریکا پوځي حضور ته په کتو دي د ترهګرو پر ملاتړو هیوادونو فشار ډېر کړي تر څو له خپلو ناوړه سیاستونو لاس په سر شي. د امریکا متحده ایالات چې اوس مهال د نړۍ د هیوادونو ترمنځ د نښلوونکي لوبغاړي حیثیت لري، د نړۍ د وضعیت په تړاو ګیج کوونکی استبدادي او له استرابه ډک پیغامونه ورکوي، خو امریکا متحده ایالات لا هم د نړۍ یوازینی ستر قدرت دی او د نړۍ پر حالاتو ستر اغیزه پرې باسي. امریکا متحده ایالات باید پاکستان وهڅوي چې ترهګرو ته د پناه ورکولو سیاستونو ته د پای ټکی کېږدي،
زه د پاکستان له ولس سره مینه لرم، خو د پاکستان پوز له ترهګرو او بنسټپالو ملاتړ کوي او امریکا او متحده ایالات به دغه وضعیت د پای ټکی کیږدي. د سیمې د هیوادونو ترمنځ د ستونزو پر سیمه ییز حل د حامد کرزي ټینګار داسې مهال دی چې تازه د امریکایي ځواکونو عمومي قمندان روسیا، ایران او پاکستان له طالبانو په ملاتړ او هغو ته پر مشروعیت ورکولو تورن کړي. جنرال دوستم د امنیتي ځواکونو له لورې د خپلو نهو ساتونکو د نیولو مخه نیولې ده. وال ستریت ژورنال ورځپاڼې لیکلي چې د ولسمشر لومړی مرستیال د لوی څارنوالۍ د دغه حکم پر وړاندې درېدلی او د کابل ښار د وزیر محمد اکبر خان په سیمه کې په دې هدف څو امنیتي پوستې ایجاد کړي دي. بلخوا سیاسي شنونکي وایي که حکومت د جنرال دوستم د ساتونکو د نیولو په برخه کې پاتې راشي، نو پر امنیتي بنسټونو به د خلکو د باور کچه نوره هم ټیټه شي. لوی څارنوالۍ له څکمدریو نیو را په دې خوا کورنیو چارو وزارت ته امر کړی چې پر احمد اشچی د جنسي تجاوز په قضیه کې د ولسمشر ښکیل نه تنه ساتونکي ونیسي، خو کورنیو چارو وزارت تر دا مهاله په دې برخه کې هیڅ راز اقدام نه دی ترسره کړی. په تازګۍ وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې لیکلي چې د ولسمشر لومړي مرستیال په دې وروستیو کې د خپلو ساتونکو د خوندیتوب په موخه د کابل ښار د وزیر محمد اکبر خان په سیمه کې څو امنیتي پوستې رامنځته کړي دي. شنونکي په دې باور دي چې که حکومت د لوی څارنوالۍ د حکم عملي کولو په برخه کې پاتې راشي، نو په اوسني حکومت به د خلکو بې باوري لا زیاته شي. یعنی با قانون مملکت هر کسی که باشه باید احترام بگذاره. احترام با قانون، احترام به ملت است، احترام به مردم است. ولی که زور میزنه و پوسته ها را افراز میکنه در سر وزیر اکبر خان، مردم به تشویش میشه. اینمی اشخاص و افراد تاریخش معلوم است، بر مردم افغانستان تاریخش کاملا معلوم است. من فکر میکنم که بهترین راه برای از که عزت و شرف و حیثیت همه چیزش مسئول باشه خودش میره. ما این کار را نکدیم، سرمت تهمت است، دروغ است، خودش میره، خدا حاضر میکنه. این بسیار خوب چیز میشه، این هر چیزی یک انسان میشه. حتی مو وکړه چې په دې تړاو د کورنیو چارو ولسمشرۍ ماڼۍ او د جنرال دوستم د دفتر نظر ترلاسه کړو، خو هغوی په دې تړاو له څه ویلو ډډه وکړه. دا ډول لویه څارنوالي هم په دې برخه کې پر خپل پخواني دریځ ټینګار کوي او وایي حکومت کورنیو چارو وزارت ته د جنرال دوستم د نه ساتونکو د نیولو حکم کړی او د دې چارې مسؤلیت هم د هغوی پر غاړه دی. پر دې سربیره سیاسي شنونکي وایي که د احمد اشچی د قضیې په برخه کې د حکومت پریکړه عملي بڼه غوره نه کړي، نو دا په دې معنا ده چې په حکومت کې د خلکو له حقونو د دفاع بنسټونه شتون نه لري. بنبست خوردن جلب لوی څارنوالۍ و بنبست خوردن نیروهای امنیتی در وزارت داخله افغانستان بر اجرای این جلب عملا به معنی فروپاشی اقتدار دولت ملی هست و متاسفانه ادامه این روند مردم رو بیشتر از پیش نگران یک لومپنیزم سیاسی میکنه که از چهار طرف ممکنه به اجرا گذاشته شود و هیچ کسی نباشد که از مردم افغانستان دفاع کنه. دا په دا سال کې د چې څه موده وړاندې احمد اشچی له کابل نیوز سره په لنډه مرکه کې ویلي وو چې د هیواد پر امنیتي بنسټونو بې باوره شوی او هغوی د جنرال دوستم د نهو ساتونکو د نیولو په برخه کې پاتې راغلي، خو دغه موضوع به کله حل شي هغه څه چې وخت به ځواب کړي. د ملا عمر په کور کې د میشتو ځانګړو ځواکونو شپېنیو عملیاتو د زابل د خلکو جدي غبرګونونه پارولی دي. د شنبې په ورځ د زابل د شهر صفا ولسوالۍ اوسیدونکو د یوه لاریون پر مهال ادعا وکړه چې دغه ځواکونه وخت ناوخت د خلکو په کورونو چاپی وهي او ګڼ کسان یې له ځانه سره وړي دي چې برخلیک یې نه دی معلوم. د زابل ځایي چارواکي هم وایي دغه عملیات پرته له کومې همغږۍ ترسره کیږي او په دې اړه د دوی غږ هم څوک نه اوري. د زابل د شهر صفا ولسوالۍ سلګونه اوسیدونکو د شنبې په ورځ د ولیاریون پر مهال په دې ولسوالۍ کې د نړیوالو ځواکونو په مرسته د ځانګړو افغان ځواکونو هغه شپني عملیات وغندل چې وخت ناوخت په دې ولسوالۍ کې ترسره کیږي. لاریون کوونکو چې د زابل پولیسو یې هم ملتیا کوله، د ملا عمر په کور کې د میشتو ځانګړو ځواکونو پر ضد یې شعارونه ورکول او د دې عملیاتو د ژر تر ژره بندېدو غوښتنه یې کوله. شمال
لارون کوون کی وای د شپې ځانګړي ځواکونه د خلکو په کورونو چاپی وهی او ګڼ کسان یې لزن سره وړي دي تر هغه ساعت موږ تاسو وایو دا ګوري موږ ما زړه هغه ساعت پورې ته چې څوز موږ باندې راکوي هغه ساعت موږ دا خبره ده زما مطلب اصل سوي نه زما هغه وشتنی مشتراک ولسی ویني درغه پرمر مزاهره نه پریږدو شرپورت اسکر رئیس کړي د خدای دی دا پښتونوالي دی دا غیرت دی دا نوستي دا وته دایره ده دا حکومت ولید ده موږ خپل حکومت لرو خپل دولت لرو خپل ولسوال لرو د شهر صفا ولسوال او د زابل د امنیت امیر هم وایي چې دا عملیات پرته له کومې همغږي تر سره کیږي او په دې اړه د دوی غږ هم څوک نه اوري دا شی عملیات چې دا په لوړه کچه پلانیږي دا خاص دوا کنه دی دملاسا پس رای کچو سیزی هغه کله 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 نا کله راځي د لیپو ولسوالی کې شاو خوا چاپی وی نو هغه دا سیدی چې ولسوالی مکان خو به خپ جریان نه خبر حتی ولایت مکان هم نه خبر وایي سره فواره د کندار څخه د کومندو جز تامونه یا سپیشل فورس هستم چې دی د شهر صفا ولسوالی کې دی په دباز کله کې چاپی وهل دی خلک به ولې دی ولسوال هم په جریان کې نه دی کومندان د امنیت هم نه دی په جریان کې امنیت ملي هم په جریان کې نه دی د غلاریون پټکرالی خام د زابل د امنیت امیر لخوا ولوستل شو چې په کډی یادو عملیاتو د جر تجربه بندیدو ترڅنګ د نیول شوی کسانو د خلاصون او دارنګ د شهر صفا ولسوالۍ د ملي امنیت د امیر د کوخکی دوغښتنه شوې ده بل پلو د لاریون له عمله د درې ساعتونو لپاره د کابل کندهار لوی لار هم د ټرافیکو پر مخ تړلې وه نو مرچ درته ازان رسولې دي هغه دلته چراغ لو دلته خلکو مظاهره جوړه کړې مرشته لار بند کړې او مر سره مریضان سره دي مر سره زخمیان سره دي مر سره سپینجری کشنیان سره دي نو ډېر په تکلیف یو نو مش باندې هر چیرته چې ټک کیږي په موږ بچراګانو په دمو سفر او سر درو سره روان سی درې ځا څلور ځا د لار د خانه د واورو د فلو د خطر لار بند و هغه ته په کوم مشکل اخته و ولر هغه دې مشکل باندې اخته دي دا فارانه د یاد اورده چې د ملا عمر په کور کې پراته ځنګړي افغان ځواکونه چې د بارني ځواکونو تر مستقیمه لارښوونې لاندې خپلې چارې مخ کې وړي په کندهار او ورچیر مسیمو کې وخت نا وخت شپږنی عملیات تر سره کوي د اراضي خپلواکې ادارې په فراه ولایت کې وی قطرې مؤسسې ته 15000 جریب ازمکه په اجاره ورکړي د افغانستان د اراضي اداره وایي چې قطري پانګوال به پر یاد ځمکه 9 میلیونه ډالره پانګونه کوي او پکې به د نایاب مرغانو او حیواناتو لپاره طبي پارک جوړوي خود ملي شورا یو شمیر غړي د ایران او عربي هیوادونو ترمنځ حساسیتونو ته په پام وایي چې خیله د ځمکه د استخباراتي اهدافو لپاره استفاده وشي په فراه ولایت کې د قطري شیخانو له لوري د نایابه مرغانو تر نیولو او بیولو وروسته په یو تازه اقدام کې د اراضي خپلواکې ادارې په یاد ولایت کې یوې قطري مؤسسې ته 15000 جریب ځمکه په اجاره ورکړې د اراضي خپلواکې اداره وایي چې یادې قطري مؤسسې د ادارې ته په فراه ولایت کې 15000 جریب ځمکه د پانګونې او پکې د نایابه مرغانو لپاره د طبیعي پارک د جوړولو وړاندیز کړی و چې د حکومت کابینې له لوري ورته 15000 جریب ځمکه د اجارې په توګه په پام کې نیول شوي د اراضي خپلواکه اداره وایي چې یاد پانګوال به پر دې ځمکه 9 میلیونه ډالره پانګونه کوي در ولایت فراه ولسوالۍ جریب شما نام گرفتین به مساحت 5000 جریب زمینه به سرمایه 9 میلیون ډالر آغاز میکنن پیشنهاد خدمت مقام دولت از طرف اداره مستقل اراضی افغانستان ترتیب شد این پیشنهاد به مجلس کابینه رفت و هفته گذشته اگر شما از طریق رسانه‌ها و اخبار شنیده باشین و این تصویب هم شد که در آینده ما آماده از این هستیم که زمین بعد از تثبیت و تصفیه زمین بدون جار و جنجال زمین خالصه دولتی را در اختیار سرمایه گذار قطری خود قرار بدهیم د اراضي خپلواکه اداره وایي چې یاد ځمکه له نورو اړوندو دولتي ادارو سره په تفاهم په اجاره ورکړل شوی خو د ملي شورا یو شمیر غړي په سیمه کې په ځانګړې توګه د ایران او متحده عرب اماراتو ترمنځ شته حساسیتونو ته په پام وایي چې په فراه ولایت کې عرب پانګوالو ته د یاد ځمکې ځانګړي کول ښایي د استخباراتي اهدافو لپاره وکارول شي په نن سبا وخت کې چې هلته د ایران او د عربانو ترمنځ رقابت روان دی او د بل طرف نه مثلا د امریکایانو او د ایرانیانو
او د شنیانو او دغه د روسانو یو بلاک جوړیږي، نو دا باید دی په نظر کې ولري د افغانستان حکومت د هر چا سره چې د یو معاهده یا تعهد مثلا یو تړون یو پروتوکول امضا کوي باید آینده دی په نظر کې ولري وسنجوي، نه دغه چې په پټو سترګو مثلا دی څوک ورته راځي چې زه یې تاسو سره کومک کم هغه کومک دومره پیدا نه وي لکه نقص. په فراه ولایت کې عرب پانګوالو ته داسې مهال ځمکه په اجاره ورکول کېږي چې تر دې مخکې یو شمېر عرب شیخانو فراه ولایت ته سفر کړی و او هلته یې د نایابه مرغانو پر نیولو لاس پورې کړی و. د ټاکنیزو اصلاحاتو په برخه کې د ملي یووالي حکومت ژمنې په سیاسي نظام بدلې شوې دي. د انټرنیشنل دیموکراسۍ بنسټ له لورې د حکومت د یو شمېر ژمنو په تړاو ترسره شوې سروې ښیي چې د ملي یووالي حکومت تر دا مهاله د خپلو ژمنو د ترسره کولو لپاره لومړني ګامونه هم نه دي پورته کړي. د حکومتي مسؤلانو له کړنو د څار مدني بنسټونه وایي د جګپوړو چارواکو او محلي ادارو ترمنځ د همغږۍ نشتوالی د عامه خدماتو پر بهیر منفي اغیزه کړې ده. د ملي والی حکومت ژمنو د ارزونې په هدف د مدني ټولنې له لوري ترسره شوې سروې ښیي چې حکومت د خپلو کړو وعدو د پوره کولو لپاره تر دا مهاله آن لومړني ګامونه هم نه دي پورته کړي. د مدني ټولنې او انټرنیشنل ډیموکراسۍ بنسټ موندنې ښیي چې د ټاکنیزو اصلاحاتو لپاره د حکومت ژمنې اوسمهال په سیاسي نظام بدل شوې دي او په باور یې د لوړپوړو حکومتي چارواکو ترمنځ د شته اختلاف د دوام په صورت کې د راتلونکو پارلماني ټاکنو ترسره کول ناشونی دي. انټرنیشنل ډیموکراسۍ او مدني ټولنو په خپله ګډ ارزونه کې د ملي والی حکومت اتلس ژمنې څرلې چې لویه برخه یې د همغږۍ د نشتوالي له امله نه دي عملي شوې. دغه بنسټ وایي د ملي والی حکومت مسؤلانو د مالي امکاناتو او امنیتي وضعیت له په پام کې نیولو پرته خلکو ته د سترو پروژو د عملي کولو ډاډ ورکړی، خو اوسمهال له ستونزو سره مخ دي. بعد از دومین سال از گذشتن حکومت ملی هنوز هم که آمار اطلاعی هستند نمیکنند و آمار بسیار زیاد موجود است. ما فقط در بخش شعاری بودن با کنم ما انسان از همهرگی بریم رسانه های مربوطه در ما در کارا وجود داره، عدم هماهنگی بین نهادها وجود داره، بین امی حتی در نهادهایی که شما مراجعه میکنید متاسفانه یک مقدار مشکل وجود داره که هماهنگی بین رئیس و وزیر و مثلا بعض مدیرشان نیست و یک رقم بردن را میکنن. افغان چارواکی په یو شمېر برخو کې شته ستونزې مني، خو په باور یې د مدني ټولنې او خلکو له همکارۍ پرته په بشپړ ډول د دغو ژمنو عملي کېدل ناممکن دي. وقتی که پیگیری صورت میگیره حکومت تنها نمیمانه، جامعه مدنی به قسم جامعه که ارزش های انسانی ایدیاره میخواهد پیگیری بکنه، میبینم که چقدر او ارزش ها در کارهای حکومت و دولت تطبیق میشه. ما امیدواری از این دارم که این پیگیری تنها در بود حکومت البته کافی دانسته نشوه، آیسته آیسته به بود دولت هم بوده. د دې سروې له مخې ولایتي ادارو ته د څلوېښت سلنې بودیجې ځانګړي کول او د کانونو د استخراج په برخه کې د حکومت ژمنې اصلا نه دي عملي شوې. په نورستان کې خلکو یوه تښتېدلې جلۍ او هلک په ډزو وژلې. ځایي چارواکي وایي قهرېدلو خلکو په واما ولسوالۍ هجوم وروړی او له هغه ځایه یاد کسان راایستلي او بیا یې په ډزو وژلې دي. چارواکي وایي واده شوې جلۍ چې له یو بل کس سره یوه میاشت وړاندې تښتېدلې وه پولیسو نیولې وه. دارنګه د پولیسو او خلکو ترمنځ په خوډب کې درې پولیس هم ټپیان شوي دي. بل پلوه د نورستان سرپرست والي وایي د پیښې د روښانتیا په موخه واما ته یوه ډله لیږلې ده. تر اوسه د دغې وژنې او پر ولسوالۍ د ورغلو کسانو له ډلې هیڅوک هم نه دي نیول شوي. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ.
بیا هم خراغ لاست. دا سی بی جان صدر اعظم ستیفن لوفن په لومړي ځل د دوړخیزو خبر لپاره ایران ته تللی. د اروپایي ټولنې دغه غړی پر داسې مهال تهران ته راغلی چې د دې ټولنې د بهرنۍ اړیکو مسؤله واشنګټن کې له امریکایي چارواکو سره د ایران د اټومي هوکړې په تړاو په خبرو بوخته ده. د تهران او واشنګټن ترمنځ د وروستیو لفظي شخړو له کبله د نړۍ د شپږو ځواکمنو هیوادونو لخوا ایران سره د شوې اټومي هوکړې د برخلیک په تړاو اندېښنې ډېرې شوې دي. د امریکا نوي حکومت پر ایران د نویو بندیزونو پر لګولو سربېره ګواښ کړی چې ښایي دغه اټومي تړون رد کړي. د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ دغه هیواد ته د یو شمېر هیوادونو د وګړو پر ورتګ د بندیز لګیدو لپاره پر نوې اجرایي فرمان غور کوي. هغه تېره ورځ ناوخته خبریالانو ته ویلي چې دغه نوی فرمان ښایي تر دوشنبې یا سه شنبې صادر کړي. ترامپ د کډوالو او یو شمېر هیوادونو د وګړو د ورتګ د مخنیوي لپاره د هڅه تر هغې وروسته کوي چې په دې تړاوي مخکیني فرمان د قاضیانو او محکمو لخوا وځنډول شو. هغه د ولسمشر په توګه تر لوړې پورې یوه اونۍ وروسته متحده ایالاتونو ته د کډوالو او د ایران، عراق، یمن، سومالیا، لیبیا، سوریې او سودان د وګړو پر تګ څو میاشتنی بندیز ولګوه، خو دغه پرېکړه په کور دننه او بهر له غبرګونونو او لرنونو سره مخامخ شوه. بې جنګ د فساد تورونو له کبله بهر ته د تښتېدلو پخوانی چارواکو د ورګرځولو په یو بله بریالۍ هڅه کې د میلیونونو ډالرو پر فساد یوه تورنه مخکینۍ چارواکې له متحده ایالاتونو څخه خپل هیواد ته ګرځولې ده. وانګ چینګ ژیان چې پخوا شانګهای ښار کې د بیړیو مالی مسؤله وه په 2015 کال کې متحده ایالاتونو ته وتښتېده. چینګ ژیان دغو سلو مخکینیو چارواکو په نوم لړ کې وشپیتم ځای درلود چې بیجنګ په 2015 کال کې د فساد په تور د نیول کېدو او د انټرپول پولیسو په مرسته خپل هیواد ته د راګرځولو لپاره لست پور کړ. د چین دولتي تلویزیون ویلي چې د دغو سلو تورنو کسان له ډلې څخه تر اوسه 8 بېرته خپل هیواد ته ګرځول شوي دي. د چین د حکومت لخوا د خپور شوي لست لومړی درجه کس هم تیر کال له متحده ایالاتونو څخه چین ته راګرځول شوی و. فرانسوی د سوری د حکومت دریز روانه میاش جنوا کې د هیواد پټړاو تر سره کیدونکې خبرې د ناکامۍ لګواخ سره مخامخ کړې دي. د فرانسې د بهرنی چار وزیر جین مارک لورت ویلي چې د ملګرو ملتونو لخوا دغه تر سره کیدونکې خبرې باید د باور وړ فضا کې تر سره شي او د سوری د جګړې خپلې خواوې پکې لخنیت سره ګډون وکړي. لدې سره د سوری لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي هیله خودلې چې د اسد د رژیم پر ضد جنگیدونکو ډلې به روان او نه دغه خبر لپاره د خپل استاد نمونه ورسره شریک کړي. د بل خبر لمخې د ترکیه پاوز ادا کړي چې د سوری په شمالي الباب خار کې د داعش ډلې پر اهدافو تازه هوایي بریدونه کړي او درویش وسلوال پکې وژلې دي. ګرانلیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومنانه تاسو ته خوښ